نن می جام نا پا جامونو شراب سکلی دتیرا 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 بنگو ٹالے نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے خود اخپالی غریب نارا کوالے خی پس روز ترگوی جاڑل مورتا لگیا وا منرما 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 لابی لو رئی نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے خود اخپل غریبای نارا کوالے اے مونگا زور دا زور آوارو خلقو نو پرزا پرزا پرزائی لیوانی نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے ترنم کی انتخاب غزل لے گا نا اگه تا بڑالی کمونگ تا اگه تا ڈالی چه نم ده کوافیستو اتسنگا دو الار نشورو کی گیو پی نا اگه دسمان نرازی نم دینا دی ده اگه مون ندینا دی اگه وادش که خیر ده پا اگه بانده پرده رو خواه نن دانا چی خدای نارا کوالے خود اخپالی غریب نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے خود اخپالی غریب نارا کوالے مونگا زور دا زور آوارو خلقو ناو اے مونگا زور دا زور آوارو خلقو نو پرزا پرزا پرزائی لیوانی نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے نن می جام نا پا جامونو شراب سکلی نن می جام نا پا جامونو شراب سکلی دتیرا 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 بنگو ٹالے نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے خود اخپالی غریب نارا کوالے ما با یو ناشا پری خودی ناو خدایا ما با یو ناشا پری خودی ناو خدایا خدتا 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 را لا روپ نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے پس روز ترگوی جاڑل مورتا لگیا وا خی پس روز ترگوی جاڑل مورتا لگیا وا منرما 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 لابی لو رئی نارا کوالے نن دانا چی خدای نارا کوالے خود اخپل غریبای نارا کوالے ډیر ښه ډیره مننه ډیره مننه د ټیم را کولو یو جهان مننه اسامه کمال صاحب یقین کا ډیر زیات ټیلنټ دی پکې او کوشش وکړئ چې دوسرا ودرېږي تعاون کې وسره مرسته وسره وکړئ په هر لحاظ باندې دا کنټیکټ نمبر یې بیا هم چلیږي د دوسرا رابطه تاسو کوئ شي دومره حیادار دي دومره وفادار دي یقین کا چې مونږ د غرمې را ورسېدو هغه ډیر لرې ځای ته مونږ پسې راغلي یو نو زمونږ نه بیکونه واخیستل مونږ خو پیدل بار روانو دغه سی گاڑی نه کوشو زا بس د کلی ماحول دی خو د دو دغه مینا غ خلوص مونږ د زی تر اور سولو بیا د غرمې روټه بیا دل تر اتاک نو اوس کیمرامن سیب سره زل لګیم ما چې زول ته نور مرګریم پته مې مردان کې سره پروګرامونه یې نور دل دی هدو جنات لای نشي نو بالکل دا د مینې نه ډکتی د هلوس نه ډکتی نو یو ځل تاسو دلته راشي اسې چکر را ولګوي پروګرام ما ریکارډ کوي خو بیا هم د دوه نظر نه کیږي د دوه دا کومه مینه د غب شپ مونږ ولګولو په چا باندې بد لګېدلې مونږ مازیرت غواړو بخنه غواړو څه پیغام به ورکړي اخر کې دغه یو دغه ته وامه چې یارانه د بونیری خرص پر لګې بری غواړي یارانه د بونیری اسانه نه ده اوس پیغام خدا رقم چې مینه وکړي بس ژوند وکړي مینه چا سره وکړي یو مینه هم نه مینه خو بس لکه د مور او پلار سره خلک کیږي او خلک لري مینه کوي خو لکه د خر انسان سره مینه پکار ده کنه یو عام یو خاصي
دژوند مرګره پکار ساتل یو پک لیکن هو هم تاسو مینا کی کا یو طرف مینه خیر یو طرف تا کا نه دوړ سیډ بس شکر الحمدلله چې دغه دوړ طرف طرف تیر خلک لګي یو زی غوښ کړتا چې بیا به ستاسو ناراض نه وای ها کوم خبره مثال تا غه خپکه یا تا غه خپکه لا نشم ويا لا لا بیا هم داسې لګ ډیر وای خیر لا لا منځ کې راځي نه څه څه نوم درته غلط علي یا مثال بل داسې پس څه چیړي ما بس لا و د جاپور وي څه وای دې اسې لګي ها بس د خپل ژوند زندګی دې پتا را ته پیار اه دې به ما راځي ځان دغه دې اوس زوایا مړه دم وای نه اوس نه شو اوس دا اما خو دا جنگونه موږ دا اما خای کنه ابا جی سمې نه چې دا ټوپ کې خامخا لګه دا شرم نه نی پکې چې افغان نشي ها وی دا ټپه د چې نه یریږي خو دا کړه دا مې نو مینس کې مینه زیاته وینه انو دا کله کله خبره درځي کله کله دې منلې نغه ما چې سو وخت لې تا به مين را کولې قسمت به جوړ شي مونږ راغلی کنه ستاسو قسمت بدلو حالا به بدلې یو دا تکړه ورونه به ان شاء الله بدلې ته به پیغام ورکې اخر کې پروگرام به ختمو زبط پیغام وکم چې بس مين وکې د ټول انسانیت سره مين وکې بس جون وکې نو دا پیغام دی ها بالکل ډېر مننه بیا هم د دواړو د نور مرګریم دوم شکریا زمونږ دا پروگرام چې څوک ګوري څوک ورته ناسي دا هم شکریا لر بار یو پختون یو مینا یو وینا په هر ځای کې کا بونیر کې کا ملکنډ کې کا سواد کې دغه سي مردان ثوابې چرسدا په خوار مختلف ځایونو کې څومره پښتني زمونږ دا پروگرام ګوري د دې په خوار نه بغاري پاکستان نه بغاري بغار یورپ ملکونو کې څومره د ایشیا ملکونو کې زمونږ دا پروگرام ګوري زمونږ دا आवाज ورسي دا ټولو یو جهان مننه بالکل زبم یو خبر او کم چې د مور پلار عزت قدر کوو احترام کوو خپل منځ کې مینه محبت کوو چپ سیره د بد مو غیبت م کوو ځکه چې داسې کیناستونه د داغه خبره چې یو غزل لیکلم خي نو بالکل دا فانی دنیا دوی ورځ ژوند دی داسې خبر او نه کې چې یاره د یو انسان زړه ازار کوي چاپ سی را دی بد اس پکې ما وای دا نشو تماشو وخت نو کوشش کوي چې ځان په سن سکه مصروف کوي دا مې خو خبره چې شعر او شاعری کې دا غزل وای ټپه وای اسی مثال چسر چې کینی دوه نن سبا تاسو ته پتا چې بس الله دې رحم وکړي الله دې موږ د نشو نه د بچی زموږ د روان نسل مستقبل بچ کې اولاد زموږ د ملک نه د آیس پاوډر نشا اپیم چې څومره دي چرس وغیرہ وغیرہ څومره نشي الله تعالی دا په خیر خیریت ختم کی الله دې موږ ملک محفوظ وساتی اعلی دی امن پکې راولي اعلی دی کې خوشحالي راولي ډېر مننه پښتنو چې هر ځکه موږ خپل دعاګانو کې اڅه تمال زما کې مرمن حکمت جان لره کې اجازه والسلام